نګوداله موږ دا روډه روتي دی ته والله قسم دې موږ دوره پرې کړیا خدای ما کایو نه ته یو ماشوم پرې وته یو انسان پرې وته نه دې نو وار وسو کی دې دې کې څنګه اور کور دې دا بلیک نیرالو بلیک یو شه دا نه دې حکومت ته موږ یو اپیل کو یو هغه کو تاسو په وټونو په ټایم کې کمیلا پیوله نو اوس هغه موقع دا کنه اوس وې کې کنه غریبیم دا سټیشن کلی چکم د غلار دی دغه مهمه موجود دی دا مونډي نواله تخبه پوری چکم دا روډ دی چې زه په دې کنده دا چوي دی کنده چوي دی نن دا چې چو ولا راوتلی دی او هغوی لګیا دی خپل مدد اپ باندې دا روډ چې په خپل مرمت کی په خپل بکه دا خور یی چی ترکه دوی دا وینا دا چیرې دا روډ چې دی د دې د وجې نه زموږ ته ډېر زیات مشکلات دي چې چې بار بار خرابې کې شي بابا خرابې کې خادسي چې ډېر زیات کیږي دوی کم کسان راغلي دي کم رضاکار دي غوښه به خبرې کوم السلام علیکم وعلیکم السلام تاسو نوم سید عالم سید عالم دا ته وای تاسو کم ملګری راغلي یې کم چنجو والی یې یا بس نو کسان یې نن څه تاسو اکټیویټی شروع کړی دا موږ جی دا هغه شروع کړی دا چې خپل اپنی مدد اپ چته تا ځکه چې دې کې کړی دی او موږ دا چنجو والی پیزی راځي کله بیرنګ ما ته کله اکسل ما ته موږ ټول ته سلو کا چې دا لګ لګ ډک کوه ځکه چې سو ایسو کې غم نه کوي موږ ته ډېر مشکلات ته دا غي د وجه موږ دا لګي هو دا ټول مرګري په دې ګرمه کې او دا کډي ډکو ته کم ځای نه دا چې دا کډي خود ما په خیال کې هغه د مونډې پله پورې کوم ګور یا دا چې دا کم ځای نه دا کډي شروع شي وي کم کم ځای پر تاسو کار کوي دی موږ اوس او چا ولا وته یار چې موږ نه دی خو دا دا غدان شروع شي او دې ته څنګه پورې دا خو دا بدا ته دی او ان شاء الله چې کم ځای کډي موږ کوشش کوو لکه مونږ ته تکلیف دی چې دا تکلیف ته وجه وروتي وو دا ته دا غالي مسلې دي مطلب یو سلار وخت ماتيږي بیرنګار وخت ماتيږي ته دغه وجه مونږ وایو چې را کډی لګي برابر شي نو روډ باندې کار شروع دی خو هیڅ پته نه لګي چې کله جوړی جاي څه پته نه لګي دا کار اصل کې د حکومت کار نه دی یا کوم زمون ناظمین دی منې پی ایس دی او ته سوال غواړې دی بالکل جی او ته دا زه چې کوم د دې متعلقه کسان دی ته دا یو ریکوست او درخواست کوم چې وای دا روډ جوړول غواړي خلکو د ډېر تکلیف ته پریشانې دي بیماری دغه کاندې کپړې ټولو چې دا روډ جوړ شي نو بیمار هسپتال ته پوه ځي او نور مطلب چې تاسو ضرورت یې واده خا دی وی روډ تنګم دی دا کم کار چې شروع دا زر تزر مته چې کمپلیټ کې مکمل دي دی دغه سوق سوق روټ دی نن تاسو چنچو والا کې تاسو دی دغه جی صرف زموږ چنچو والا دی او په پخې پکې سوق نشته او بس موږ خپل دار سره دغه مان دا لاسګاډې دا بلشي دم په کرې راځي دی چې دې په اړه چې دا کړي مړي بند شي بیمار پی سی یا په گاډي کې دي یا داسې عام خلک دي تا وی ته تکلیف نه یو او تکلیف نه سو ول غوایه تاسو کوم تکلیف شي خلکو دا بدن هیڅ باندې نن سبا دی خلکو ته ډیر زیات تکلیف دی مونږ په دی وجه باندې د خپل مرګو یو مطالبه وکړه چې یاره مونږ ټول بار لاټ دا کډې مړې دان ته بندې کو کنه دی کې د اکسیډنټ څه پته نه لګي دا گاډي ماړي څه پته نه گاډي اکسل روډ سنگل رش په زیات دی نو مونږ دا مطالبه کوو د حکومت نه دا غنه چې خیر دی دا د دې کډو د سوي تنظیم جوړمنه ام پی ای نه د دې ټولو نه جدید سم مطالبه دي دا ته مو سونه د دې سونه حادثات کې تاسو ته د روډ باندې زیر حادثه تاسو عمر دې سره حادثات په ډیر کې یاره جی حادثات خو په ډیر زیات کې ځکه چې ټریکټر پر راځي دا ډیم ګاډي پر راځي دا لوډ لوډ ګاډي یاره یو شی پر راځي په دې باندې موټر سایکل والا را رواني د اکسیډنټ میکسیډنټ دغه داسي یو بل لمه دغه لار بنی کنه نو مونږ دا کو چې خیر دی جی د دې سو غم وکړي شو ماشومان ماشومان زی اتنگی سکولونو تا
دی طرف تا تاسو ګورې نیر دی خدای ما کوي ماشوم لارو دا گاډی دا به موږ بیا هم ټیک کو موږ وته خپل دیاریان نن پریخي دی موږ وی خیر دی موږ به دیاریان نه کوي انسان جون ډیر ام ام دی کنه او بل دا خبر دا گاډی دا به الله بیا هم جوړ کی موږ غریبیم دا او بل یو خپل مات شو درې سوا درې زرا دریسه ونه کما ماموري پرزانیشتا نو د حکومت ته موږ یو اپیل کو یو هغه کو تاسو په وټونو په ټایم کې کومه اپیل نو اوس هغه موقع ده کنه اوس وې کې کنه خدای ما کوي نه ته یو ماشوم پرې وته یو انسان پرې وته نه دې نو ورغو سوکی ها سو ته وې دا سکولونو ماشومان دا چنچې ډکی راځي دا څه حیات آباد خو نه مزدو کې لا بسونو کې بند لاړ شو لاړ شي دې دا تقریبا دو کال درې کارو شو په دې روډ باندې دا کار سٹارټ ته دا اوسه پورې پورا نه شو یو چنچې پرې وته دې نه دا تاسو دا نه وګورئ فلم دې کیمرې واده ته دې وګوره دې ته پرې وته نو ماشومان به تابای بیا بلانجوي او غریب سړي له بسر لړ دي نو دا زمونږ یو هغه دی اپیل دی دی هغه ته اوټونو ټایم کې کوم خبرې کړی هغه هغه پورا کړی هغه پورا کړی هغه څنګه موجود دی هغه څه سره مشکلات دي چې د سکول ما شوان هم دی راځي موږ بیا تر ګورو هم موټر سایکل والا هم دلته کې ډېر ځو دي بیا د غریبانو کې ټو والا هم دی دا هغه خبره دی مرګورو دا ټول زمونږ چنچو غل دی کنه دا دا بازو تا ډېرې پورې چلی دی ډېرې خوشي دی هغه خپل کابینه پوښو کارې پوښا او دا ګوي د پاره ملګا واغې ټول په کار یغم ډېر خرابې کړی دی په خاص کر زمونږ دا نو دی سره اهم چې کوم دی نیر دی انسان ګوره د ورځې بیا هم سړی گزاره کوي چې ځي کنه نو کړی وته ښکاري نو بریک وته والي شپې خو چې دی نو دومره موږ سره خو سهولیات نشته دا چنچې دی اور کې واړو واړو لیټونه دی نو په دې باندې موږ ته دومره پته نه لګي اکثر به چنچې ورو کوي خپل شپه دې دې خبر دې خبره ما دی دې کې چنچې ورو کوي دا دا بلیک نیرالو بلیک نیرو شه دغړه نو څه دا وځي وګو دا اونې کړو دا وځي وګو دا ټایمونه برداشت کولی نشي نو ګور دا موږ دا روډه روتي دی ته والله قسم دې مزدورې پرې خیا ما ځان ته دا سپیشل لګا چینو بوجه مانه غرزې دی اوس پدې ساته هغه ټاټونو پول کې پراته وته کې روډ څه ما کا ساتي لګا بوجه دې غرزول نو پرس کو دا بوجه مانه پاتې وا نو ته سوچ کړو دا 5,500 روپۍ دا به ما جی بتلې وای وای پرې کړو کې رانو غرزې او پول دا چې پول دی په پول باندې غته زه دا کوم کنه زما سره تقریبا 10 سال په مدرسه کې وشول جامع سلیم کې په 2018 کې ما داخله غشته و او په 2018 کې عمران خان حکومت هم رالو په دې پول کې ابتدایي کار شو اچا کړو و دی پیپل پارټي والا کړو دې کار شروع کوا ما دې ته خان دل مې ان شاء الله مې کېږي چې زما بچم پکې راځي ما کا ځان اوس وا زما واده مو شو دا د خیر اولاد مې مراره روان دی درې کال غوړم دا واده برابر شو او دا پول جوړ شو خو کړی دی والله که یو ګار په سم کې شي نو دې پون لمون ته څه پیدا شو پکار داري چې دې پدې باندې مون ته سروډه واچي بل چې کنده کار دا کړې دې لپاره قسم په خوده خپې سيشتا زه غواړم پدې جار وینا کوم دا لچن یا سرکاري دی دا لچن چې دې کم خرج کو په والله په بل په دې باندې دارو جوړې دوا پلیز دا سرکار دې دا د غسه ګرو دا لچن کم خو یوړو نسبته نه کېدا او دا زمونږ د عوامو دغه دی چې هغه بس یو شي ستاسو مونږ سو کوم یو आवाज یو پورته کوی او باقی چې نور کوم سرکار دی نو خپل ځان چپکړې یا چې ته سرکار او چې ته غیر نو دا غیر د سرکار نه کیږي ودا خبرې دي او نور دا مرګري دی خپل مزوري لګې پریخي دی قسم می ته قرما دا سپیشل لاغشت دی والله قدم مزدوري کړیو قدم مزدوري کړو قدم کړیا او پدې دا کیرو تیزا مونږ بزان تم دا کړې سمې کو مونږ راټرونم په سمجیا او دا نور کوم عوام راځي نو مونږ ته کې سمجیا بیماران زیات دی په ډیره سولې کې نه سي او بیمار پکې واسړی اتی ویکاری سي 500 بس یو درکم به کړو سلوزا نو ما دین سو کوم بیمه کړه ډیره سولا شم چې کړه کټیار ور شي خامخا بچتی وګور عوام تم تکلیف بیماران تم تکلیف نو دین دا بهتر ادارې دی یوه غریبانو دا आवाज وای والله قسم دې قیامت پر روز به تاسو کې کیږي نو ولې ځان غاړه درنی یا په دین دا اخر جواب ولا قشته سولت ورګیا بار ملکونو ته غوړ زمونږ پاکستان ته غوړه پاکستان خ جگ جوړ دی خ قشته پښتون دی عوام دی بګیا ولیکن چې کم کسان دي ځان ماړو کو عوام له سیندې پر نه کوه صحیح بالکل کای څه دې ته خوږي او درنی خبرې کوم دا سیدا په کار د چیرې کم مینیز ام پی ای سپیشل په دې روډ باندې غوړ کی دا چې جو ولا دغه داوت دی غریبانان نن خپل بیاړي دا حقیقت دا کړی دا خپل کم رزق چې کم داوی د روزانه په بنیاد پیدا کی هغه بالکل قضا کړی دی لګیا دي په خپل اپ باندې دغه چنچو والا لګیا دي دغه خپل باندې دا کار چې شروع کړی دی کوشش وکړي چې کم الله حکم دی دا دغه आवाज ورسوي او راوي دا پیغام ورسوي چې کم ناریم د اوټونو په وخت باندې وخلی دي نو هغه زړه زړه پوره کې د عوامو دغه ستونزې د مشکلات زړه زړه حل کړي